دا د باچا خان دویم کور نه دی، دا د باچا خان لومبه کور دی. دا لک درست کوي په دی چې دا خوش شپ که در چار صده شوه، دا به ټوله چار صده وه، او د چار صده به دوه سیټونه، او دا یو سیټ به داسې و چې وایي څوکم پیو درېنو ګټي، او دا د شپ قدر ته دا اعزاز حاصل دی، دعاوې ته دا اعزاز حاصل دی چې هر څوک پې ولاړ دی، هغې الیکشن ګټلې دی، ځکه چې دی ځي خلک ګران دي او غیرتیان دي او پښتانه دي. ګرانو ملګرو، دا تاسو که اوس هم بعضې خلک څوک په یو غاښي باندې ناست دي او څوک په بل غاښي ناست دي، خو چې مونډې وګورئ نو هغه به اوس هم په کور کې چې لاړ شي او صندوق کلو کې، نو د نیکه سرې کپړې به یې پرتې وي، سره ټوپې به یې پرتې وي. زه د شبقدر د دعاوې ټولو پښتنو ته خواست کوم چې د پلار نیکه پښتو زړه پښتو راوالي، او دنیا نن باچا خان ته چې کوم دی د هغه عدمې تشدد ته راټیټه شوې ده، نن د هغه امن سره خل مینه کوي او د هغه عدمې تشدد سره خل مینه کوي. نو چې نن باچا خان سره ټوله دنیا مینه کوي، نو ستا پلار نیکه چې مینه کوله، ته رښتیا د نیکه نه سوی او رښتیا د پلار زوی او رښتیا د مور نه پیدا او د پښتنې مور نه پیدا، ته به د باچا خان په قافله کې، ته به د بل چا په قافله کې نه. زه ګرانو ملګرو، په دې چې دلته تاسو ته امیدواران ولاړ دي، د امیدوارانو خپل یو شخصیت او خپل نوم او خپل سر ضرور وي، خو دا د باچا خان او د ولی خان او اسفندیار خان د سرې جنډې د طرف نه، چې نن ایمل خان مشري کوي د هغې د طرفه ولاړ دي، دا د سرې جنډې امیدواران دي. تاسو چې ووټ ورکوئ، دا باچا خان لوټ ورکوي، ولی خان لوټ ورکوئ، وای اسفندیار خان له ورکوي، سرې جنډې له ورکوي، او امین شلپاټر چې کوم دی نوټ ورکوي. دا چونکه ایم این ای چې کوم دی عرفان عالم صاحب هغه خبرې وکړې، نو ما لکه په خپلو غوږونو مې متلی نن په لومبي ځل واورېده، او رښتیا خبره چې معراج خان ډېرې خوږې خبرې وکړې. یو خو چې سړی هسې امیدواري او چې د خبرو چلم ورځي او نشنلیم وي، نو بیا خو ورسره ایمان تازه کړه. ګرانو ملګرو، دا خبره زه په دې بنیاد باندې کوم چې ډېر امیدواران داسې شته چې هغه خوله نشي کولولی، ته به یې طبق والی دی، نو موږ له خدای جبور خولور امیدواران هم راکړي دي، اثر هم لري او د باچا خان د طرف نه هم ولاړ دي. لحاظه زما یقین دی دې ځل له حالات بدل دي، دل زله د پښتنو ته د دې خبرې احساس شوی دی چې تېرې فیصلې مونږ کمې کړې دي، د هغې مونږ ته سزا میلو شوې ده، او که چا راسره لوبه کړې نو هغې هم خاده ورځ نه ده موندې. هغې چې کوم سړی توت ته خېجولې، نو دی چې کوم دی نو د توت ویښ ته ورسوله، په خبره پوهېږئ. نو که دی هغه بل ځلې مونږ د چا دپاره چې والي و پیریانو ماماګانو، نو اول خو مونږ میاګان یو، د خدای فضل دی، دا دم چوف زمونږ هم زده دی، دا خو مونږ په خپل دم چوف به هم راغونډو که خدای کړي خیری. او زما نیکه د پبو بابا په دې مشهور دی چې د چا خپو کې بادي نو باد تې وباسي، په خبره پوهېږئ. نو که دا باقي پکې وي دا باد، نو دا به ته نه چې کوم دی د بابا په بغه باندې وباسو که خدای کړي خیری. ګرانو ملګرو، زه د موجوده حالاتو په مناسبت سره د فلسطین چې ډېر اهمي شو ده، او نن سبا چې کوم دی په ټوله دنیا کې په هغې باندې ذکر کېږي، فلسطین د ټولو مشرانو ته خو ډېر معلوم دی، کشرانو ته ډېر کم معلوم دی، ځکه چې دا ایشو لږه په شا شوې وه. دا د 67 نه 67 نه را روانه ده، او 48 کې چې کوم دی دا اسرائیل هغلته د فلسطین په ځمکه باندې ایصدار شوی دی. خو دا کم ظلم چې کېږي، دا کم ماشومانو چې وینې تویږي، زمونږ د فلسطین د خویندو میندو چې وینې تویږي، زه وایمه چې د دنیا ټولو خلکو ته دا اپیل دی. دا نه دی وایي اسلامي ملکونو ته اپیل دی، خو مونږ ته پته ده چې خو که هغوی کې نرتوب وی نو دا کار به کېده، هغوی ته خو چې امریکا ماماسه وایي هغه به کوي. مونږ وایو چې مونږ ټولو له پکار دي چې مونږ غیرت وکړو، د فلسطین سره ولاړ یو، فلسطینیان مظلوم دی او اسرائیل چې کوم دی ظالم دی، او باچا خان سپایان د ظالم ګیروان ته لاس اچوي او د مظلوم ملګرتیا کوي، مونږ د فلسطین سره ولاړ یو.
مونږ د فلسطین د بچو سره ولاړ یو حق خود ارادیت دا په یو ټرمینالوجي ده دا د سیاست د پاره ډیر اهم لفظ دی چې فلسطین د فلسطینیانو دی او دا به فلسطینیانو له ورکوي هله به مسله حل کیږي داسې نشي کیدی چې ځمکه د فلسطین ده او قبضه پې د اسرائیل ده دا نشي کیدی دا به یو ورځ خپل ځای ته په خپله ځي خو چې ته بیت المقدس چې زما لومبی قبله ده او تا قبضه کړې ده او ته زما په لومبی قبله باندې اټیکونه کې اول ته په منځګزارو اټیکونه کې زما پښتو څه شو زما غیرت څه شو او زما ایمان څه شو ما کې چې پښتو وي غیرت او ایمان یې د لومبی قبلې لپاره سر به ورکوو مونږ به چې کوم دی مقابله کوو مونږ چې کوم دی نو په شا کېږو نه او ګرانو ملګرو باچا خان په خپل کتاب کې لیکلي دی او تاسو وګورئ او سټډي کوي 1924 کې اجلتن او هغلته چې اج یې وکړو نو د بیت المقدس چې کوم دی زیارت لرال چې زیارت لرال دغلته د باچا خان یوه بیبي چې هغه د علي خان مور وه هغه ټبر هغه چې کوم دی د پوړو نه راکوزېدل نو هغلته خپې وښویده وم هغلته چې کوم دی زخمي شو بیا هم هلته وفات شوه شهیده شوه او هملته خخه شوه ډېر خلک اوس هم پکې سوال کوي وایي باچا خان اج کړی دی د چا پکې ښځه مړه شوې ده دا سوال چې تاسو کوئ د هغه خو یو ښځه هلته شهیده شوې ده خو مونږ د دې حساب کتاب نه کوو باچا خان هلته یو خبره وکړه اسرائیل دا فلسطینیانو ته چې زه دلته وګرځېدم ما بعدې ځمکې چې ولیدې کورونه مې چې ولیده دا یو رنګ دی او دا نوره شاړه ده دا ولې ای ورته وایي چې دا بعد ځمکه ده نو دا د اسرائیل والا لکه د یهودیانو ده او دا شاړه چې کوم دی نو دا د مسلمانانو ده د فلسطینیانو او ته یې دا ولې وایي دوی مونږ نه په ګرانو پیسو اخلي نو مونږ یې پرې خرڅو نو هغه یې چې کوم دی خپله ځمکه اباده کړي ګرانو ملګرو باچا خان ورته وایي چې ځمکه خپله ولې خرڅوئ په دی د یهودیانو په بابت کې په زبور کې په تورات کې په انجیل کې او په قرآن کې ذکر دی چې د هغوی کردار به سي هغوی به دغلته کوم رول ادا کوي نو باچا خان وایي چې تاسو ته پته نشته چې دوی دلته قبضې له راځي ولې پرې خپله ځمکه خرڅوئ نو ای ورته په جواب کې وایي چې مونږ د دې په انتظار یو چې امام مهدي صاحب به راځي هسې هم څوارلسمه صدی ده نو امام مهدي صاحب به راځي نو د ټولې دنیا نه به ځمکه لري د دوی نه به م والي نو اوس به ته پیسې والي او بیا به راله ځمکه م واپس راکړي نو باچا خان ورته وایي چې بس د دې په تمه ناست یې نو خپل ځان به م بیلې خپله خاوره به م بیلې خپل بچي به م بیلې دا د زمانې بزرګ باچا خان د فلسطین په خاوره هغوی ته مخکې نه ویلو په 1924 کې او بیا یې ورته وایي چې وایي تاسو باندې هم د پښتنو مرض لګېدلی دی چې زه پښتنو پسې لاړ شم چې د انګریزانو خلاف د ازادۍ جنګ کوو نو وایي هغوی دومره بې اتفاقه دي چې هغوی په خپله هم د امام مهدي صاحب په تمه ناست دي نو په تاسو هم هغه مرض لګېدلی دی نو ای ګرانو ملګرو نن دا خبره ثابته شوه چې نن د فلسطین که هغوی خپلې ځمکې نه وې خرڅه کړې او یهودیانو له ځای نه وې ورکړې نن به د هغوی په کور کې چې کوم دی دا یلغار نو په کار دا دی چې په خپله ځمکه باندې مونږ غیرت وکړو او د فلسطین ځمکه د فلسطینیانو ده او دا زمونږ خپله خاوره ده خاوره موري مور څوک چې په خپله خاوره غیرت نه کوي دی په مور غیرت نه کوي او چې څوک غیرتي وي دی په خپله مور غیرت کوي او په خپله خاوره به غیرت کوي او ګرانو ملګرو دا سیاست دلته څوک کوي زه چې نن د فلسطین غم جاړم زه چې نن د هغوی د بچو غم جاړم زه چې د فلسطین د میندو غم جاړم او دا شپې او ورځ په هغوی ګولۍ ورېږي نو زه هم د څلوېښتو کالو راسې د ګولو سینې مې سوری دي زما هم میندې چې کوم دی نو شهیدانې کېږي زما خویندې هم شهیدانې کېږي زما په جومات کې چې کوم دی مونځ ګزاره شهیدان کېږي زما هم چې کوم دی نو په سکول کې چې کوم دی نو سکول ویونکي طالب علمان شهیدان کېږي بازار ته چې څوک لاړ شي شهیدان کېږي دا زمونږ د څه ګناه ده ای پښتنو لږ خو د دې خبرې چې نن که فلسطین په غم ککړ دی مونږ هم د څلوېښتو راسوی په غم ککړ او زه وایم ټولې دنیا له پکار دي چې فلسطین سره ودرېږي مونږ هم ورسره ولاړ یو
خطولی دنیا را دا غیرتم پکار ده چه دا پختانو دا سلویخ تو کالو راسی وینه تویگی پختانو سر مدره گی چه دا پختانم چکم ده نور دا وینه بنده شی و دلتا چکم ده نو آمن راش سوک ستا سر بچ کئی سوک چکم ده ستا دا من خبره کئی سیوا دا باچا خان نبل سوک دا خبره نکئی سیوا دا نشتل پاتای نه بغیر دا خبره سوک نکئی او سوک اخ گرانو ملګرو دا اوس خو دهشتګردي تاسو لیدلې ده هغه سړی به ستا سر ګټي چې خپل سر په تلي کې ګرځئ زه دلته تاسو ته صرف دومره تصویر ښل غواړم چې د خپلې خاورې غم درته کېږدم او بیا تاسو ته د اور ذمواري وښیم ځکه چې دا وخت او دا الیکشن د دې لپاره دا جلسې کېږي چې د ملګرو ذهن ته سړی هغه خبره واچي چې روان څه دي نو زه چې په خپله خاوره امن غواړم نو مونږ د امن قیمت ورکوو نور خلک یارانې کوي نور خلک چې کوم دی خلکو سره ټګی کوي هغوی چې کوم دی صرف کورسۍ ته غلي دي زه درته په ایمانداری وایم زه نن ستاسو مخې ته ولاړ یم که تشته کورسۍ جنګ و دا کورسۍ خو هر سړي ته میلاویږي دا د ایمان جنګ دی او د غیرت جنګ دی او دا د پښتنو جنګ به سرته رسو که خدای مونږه حکومت چې زه دا زمون چې حکومتو نو زمون په حکومت کې وزیر اعلی ته په دفتر خلک راخیجه د شتګر د کور کمانډر په کور راخیجه د گورنر په کور راخیجه مونږ چې کوم دی نو دفترو ته به راخته صرف د باچا خان سپایان وته د ټینګ یو که دا بل کس وی دلته به چې کوم دی نو هغه یو ورځ هم نه وه تېره کړې زه د پاکستان حکمرانانو ته وایم چې نن په پاکستان کې څوک وزیر اعظم دی نن څوک صدر دی ولا پکې نگران پکې لارال دا پکې لا بل نگران راځي د درې میاشتو پر دا بلا بچي دی وته بسترې اچولې دي درې میاشتې څه سم پاخه ورته ناست دي دا نن چې تاسو په پاکستان کې وزیر اعظمان وینئ صدران وینئ که دلته د باچا خان سپایان نه وی مونږ د دهشتګردو مقابله نه وی کړې او مونږ خپل سرونه نه وی ورکړې نن به په ټول پاکستان کې د دهشتګردو حکومت نه به څوک صدر و نه به چې کوم دی ارمی چیف و او نه به وزیر اعظم و دا د نشنل پارټۍ برکت دی چې دوی حکومتونه کوي او دی چې کوم دی دلته مزې خو ویلی چې به لالا وی نو ړی د ګوپالا وی ځکه چې پښتانه مونږ ته اوټ راکي او طاقت راکي نو مونږ به بیا د هغې خبرې حساب کوو ولی خان به وی چې غولیل دې راکړی دی او دا زمریخ کار راباندې کې ای پښتنو لږ سوچ وکئ چې کوم خلک تا نه اوټوي دا په څه باندې اخلي دا دې څه وایي او دې غواړي څه نو چې کوم سړی ستا د خپلې خاورې خیر غواړي د جوماتونو حفاظت غواړي د سکولونو حفاظت غواړي د میندو خویندو عزت غواړي د پلار نیکه پټکۍ ګټي دا خلک بستا ملګرتیا کوي او کنه چې کوم خلک کورسۍ ته ځان رسوي هغه خلک بستا ملګرتیا کوي ګرانو ملګرو په دې خبره ځان پویول دي او بیا چې دا خبره سړی ډېر سپینئ نو دهشتګردي چې دلته ده دا چا راوستې ده نن خلک وایي دا اخوانه چې کوم دی نو وایي دهشتګر راځي نو چې دا هغلته نه خلک رالل نو زمونږ د دې ځینه چې کوم دی نو هغه ډي جي عیسی نو سابقه اتلی و که نه جرنل فیض به یاد کوم سړی تاسو خو یو غټه غوښه خورئ نو یاداشم کار نه کوي نو هغه تلی وایي دا ما راوستی دي دا حکومت هغلته په پیسي کې ناست و نو چې دا تا راوستی دي او ته وایي هغوی په ما راځي نو خو ستا حکومت ته په مونږ راځي په دې خبره پوهیږئ نو که دی په دې کې ګوتې نه والې نو دهشتګردي به دې خوا نه راتله زار د باچا خان نه او د ولی خان نه چې وایي تاسو په افغانستان کې ګوتې وښئ اور بلوئ نو دا اور به دې خوا چې کوم دی راوړي نن هغه اور راواورېدو که راوانه وړېدو نن دلته دا تبۍ ده او که نه ده لحاظه زه که تاسو دهشتګردي ختموئ نو دهشتګردۍ چې دی یو معاهده وکړه څلوېښت زره دهشتګرد دلته راواورېده څلوېښت زره چا راوړل جعلي معاهده سابقه جرنل فیس چې کوم دی نو هغه وکړه اوس که دی حساب کتاب کوي نو سړی هم معلوم دی جاري معاهده هم معلومه ده او چې کوم خلک یې د جاري معاهدې په نوم راوستي دي هم معلوم دي ګیر یې کړه او سزا ولا ورکړه دهشتګردي نشته خو دا خو نشي کېدی چې
چای بدل تی گردی او دشتگردی بروانی او تبا چه کم دی بی گناه خلق گیره بس زمون دیر وینه تویشو زمون دیر بچی قربان شو مونگا دیر سخت تیره که نور مونگ پا دی حساب کتاب بانده پا دی وطن که امن غوارو پا دی که چه کم دی انصاف غوارو او فری اینڈ فیر الیکشن غوارو دا غلا غلطه الیکشن نمانو نغوارو او یو بری غلطی کرده بیا که پا درین داری غلطیو که بیا گنجیشم نیشتا نیخ صفای الیکشن بکوی او چه صفای الیکشنی او امین شل پارٹی با گتی او دا مخالفین بی بیلی گرانو ملگرو زمونگ مرام چه دا شدگرده خبر کوم دا خبر ما دی چرسده که سوزل کرده خوننم پا دی بنیاد کوم چه مونگ الیکشنون تو دریگو نو دا غیب پا بدل که قربانه سی چه حکومت تزونو قربانه سی ای زما دا شبکدر دیرو غیرتمند و پختنو ملگرو زما یکی اوزویو زی انفارمیشن منسترم زبا چه کم دی حکومت دا طرف نا مطلعه چه مخیطا ولار او پریس بریفنگ بمی کولو نو آغی دا خیالو چه گینی دا میاسی چه کم دی طول کار کئی نو آخیره که ای سوی زمونگ وزیر علا سیب امیر ایدر خان و تی سیب تا سوال جواب رو لگلو چه دا میاسی پوی کا وی اگه دا غیزی اگه مشر ورطوی دا خدا پاکم ملکند که دا دی اگه مشر سشه وی فضل اللہ اگه پیف ام ریڈیو اعلان کرده ده چه میاسی چرتم درشی نو گیری که یو ٹوٹی ٹوٹی نو زاسی دو دری مشران نورم ناستو زده سه لگ سات پس مسکیشو ما تا وزیرالا سوی چه دا ولی ما تی جی رای می چه مرش منو نیا یو ٹوٹاو یا سل ٹوٹی دا خوڑو سه خبره نده دا وطن دا پارا خود چه دا چه ایمان وی نو دیبا دا مر نیاریگی یو رز نیتا مقرر داو کنده چه کم سرره یاریگی پیوشه چه ایمانی نیشتا او مونگ نشنلیان دا باچه خانس پیون دا خدای پا فضل ایمان مضبوط ته او چه کلا مرگوی سو کم جونده کوله نیشه او چه جوندیو سو کم مرکوله نیشه یعنی تا دا خدای پلاس کده نو ما ورطوی چه دامی یرهی او گرانو ملگرو زپا دی نوم خبر چه آقا با زما زرن جوته کئی زما یکی اوزویو راشد حسین تاسو به نوم موریدلی چه به ما زیگر منزیو که دا کور رووت او دا غرنگ چه کم دینو پا سڑک زمگا ریل پتلای دا دا کور دا اجری مخی تا پا دی روانو مخی لده شدگر را للواتا ویچی تا دا می افتخار روی ویاو سلور دزه پا سرو ویشتو سلور دزه پا سینو ویشتو او تراغی ور تا ولالو چی ترسو تی سا نواواتی گرانو ملگرو دیر گران کارده خودی دا غمیت چا تا نخی خوچ زکل دا زوی مخ کتول تلم دا دا غین گران کارو یکی اوزوی زما دا کور وارس ختم پختنووی میاسه میراد شو او زد خپل زوی مخ کتول زم زما یو لور دا ما تاوی چه منگ پلار تا داجی ویو چه داجی دا زما روری ولی شهید کو ای مطلب داو چه کستا زوی نوی نو زما رور بن شهید که دا ای پختنو زما کسور سو خودکش دماکه باشوا نو چه کم با شهیدان شونه با ما پا کفن کی واچون کم با چه زخمیان شونه ما با اسپتال تا بوتل ما با ولوین ورکولا دا زما کسورو نو که دی کسور بانده زما زوی شهید کلی ما پا آغا وخم ویلو چه داخو می یوزو چه لز زامن وی پا دی کم با می قربان کلیو نه یاریگم آنه چه کم دینا پشاکی او گرانو ملگرو زما دا کور دا پاسا پا سبا بلا خودکش دا ما کوا شو دا نور لسو کالو دو زوانان نور شیدان شو پا دره مورز مال خطرو لگلو چه داخو صرف تا خوشا مونگ دا کار کوی اصلی تارگیت خودی نو بس پا دره مورز بیا ما مجبورم چه پرس کانفرنس میکرو زکر زمون پا کلی که دا سی یار خورا و سوک راوتنا چه بل چه کم دینو پا میاسه بوسا ٹیک کی گی نو مانا دیخوا بشیر بلور سیب ناستو خده دی سر دا خاوری و بخی او دیخوا رانا چکم دی جی بلور سیب ناستو دی دوارو جلل سمی جلل زکا ما حولم داسو ما وی یه خدای زمان پسترو کی اوخ کیو چکی
که زما سترګو نوخ کې لاړې نو دا دشتګر خو ناس دی ته دي چې که میاسې بجاړي نو ورته وګوره په سرو سترګو مو جړولو که نه ویرېدو او که نه نو ما یا خدایه که زړه مې جاړي نو جاړي دي خو چې د سترګو نه مې اوښکې لاړې نه شي چې دشتګر خوشحاله نه شي او پښتنو سړی چې کوم دی کمزوري نه شي. او ګرانو ملګرو داسې هم نه ده، انسان ضروري هم. آقای نامدار حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم خپل زوی چې کوم دی وفات شو د سترګو مبارکو نه اوښکې لاړې. او صحابانو ته چې حضور ولې جاړئ تاسو خو جړه بنده کړې ده، وایي جاړم نه خو چې بې اختیاره مې د سترګو اوښکې ځینو زه څوکم. نو زه تاسو پښتنو سره قسم خورم چې زما څومره اختیار و نو ما اوښکې نه به یوري، خو که زما اوښکې چېرته بېدلې دي دا به ما سنت نبوي ادا کړي، بې اختیاره به مې اوښکې تلي، ګنې په اختیار باندې ما اوښکې نه دي به یوري، صرف د پښتنو د حوصلې دپاره. او ګرانو ملګرو تاسو ته بس په دې ویم چې که زه د باچا خان سپی نه وی په ما کې به دا حوصله نه وه، که زه د عدم تشدد سپی نه وی ما کې به دا حوصله نه وه، که زه د سرې جنډې ورکر نه وی په ما کې به دا حوصله نه وه، ځکه چې د خاورې سره مینه وي، د وطن سره مینه وي، او د قوم سره مینه وي. نو ما وی چې دا خو مې یو زوی شهید شو، اوس د قوم ټول بچي که زامن دي او که لوریانې دا زما بچي دي، زما چې کوم دی ټول بچي، که تا زما یو زوی مړ کړو د قوم ټول بچي خو راله نشي مړه کولی، زه د ټولو بچو نن پلار یم او ډېر بچي لرم او غیرتیان بچي چې کوم دی نو لرم. ګرانو ملګرو دا خبره ما صرف د دې دپاره وکړه چې دا خو زما یو واقع ده، څه د پاسه زر کسان زموږ شهیدان شوي دي، د دې خاورې اویا زره کسان شهیدان شوي دي. دا امن دا چې تر څو نه راغلي ستاسو څه خیال دی چې موږ به مطلب دی مخ په وړاندې لاړ شو؟ او امن به څوک راولي؟ دا سره جنډه به راولي، نېشنل پارټي به راولي، ځکه چې کله دشتګر راشي نو موږ به ته ودرېدی وایي چې تاسو لاړی وایي دماکې بندې شوې. دې خبرې ته هم خیال دی که نه؟ دا چې په کلي کې یو بدماش وي نو هغه د بدماش خو چې څوک مقابله نه کوي نو بس ټیک تا خو څه نه وایي، خو چې څوک مقابلې ته روزي نو بیا ولې ایمان تازه کوي که نه؟ نو دلته دشتګر دور خو دا نور ورسره ملګري وو، دی ته څه نه وي. موږ د باچا خان سپیان یو، موږ امن غواړو، موږ د دشتګر د ظالمانو ملګرتیا د قیامت په ورځ هم نشو کولی، موږ به دشتګردي ختمو او دلته به امن راولو، خپله مقابله به چې کوم دی کوم. ګرانو ملګرو غنی خان وایي که خازي شنیمې په قبر وي ولاړې، که غلام مړیم راځئ توکۍ پې لاړې، چې په خپلو وینو نیم لمبېدلې په ما مه پلي ته وایي د جومات غاړې، چې سوری سوری مې فوج د دشمن نه کو، مورې ما پسې په کوم مخ بته جاړې، یا به دا بې ننګه ملک باغ عیدن کړم، یا به کړم د پښتنو کوسي ویجاړې. چې کوم خلک اوده وي اوده نو وایي د هغه میخه نر کټي راوړي، په دې خو پوهېږي که نه؟ او دا ډېر مشهور متل دی، خو زموږ پښتانه په دې خبره ډېر کم پوهېږي. دا وایي داسې شپه وه چې دوه کسانو ارټ کې وو، او د هغوی د دواړو میخو چې کوم دی لکه د شپې ته د بچو مطلع لکه انتظار و، نو دی یو له خوب ورلو نو دی اوده شو، دی بل ته وایي چې کله څه شو شي نو ما خبر کړه. نو چې بچو شو نو که تاسو خیال کړي وو پښتانه ټول خلک چې کوم دی کټۍ ته خوشحالېږي، ځکه چې کټۍ نه بچ زیاتېږي، دا بل خواسې وچ پوچي که نه؟ نو په دې باندې چې کله بچي روړه نو یو هغه چې څوک کدو د هغه کټۍ وه، او د دې بل چې کوم دی کټۍ و د وی راشه ښه موقعه ده شی بدل کړو. چې راپاڅېدو هغه ته څه چلو شو؟ وایي ښه چلو شو، ستا کټۍ شوې ده او زما کټۍ شوې ده. نو هغه ورته وایي چې وایي چې څوک کدي د هغه میخه نر کټۍ روړي. ای پښتنو چې د ځان تپوس نه کوو نو بیا به هم بده ورځ وي. په دې بنیاد باندې نن مردم شماره کې زما تعداد کم شو، ای ټوله دنیا زیاته شو مون کم شو، پنجاب یې زیات شو چې هغه منصوبه بندی باندې عمل کوي، خاندانی منصوبه بندی. او پښتانه خو ورته کار ویلی دی، پښتانه خاندانی منصوبه بندی نه مني، هغه وایي د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم امت زیاتوم او اوس هم بې روزګاره یو.
هم دا یو کارم زده دی. نو گرانو ملگرو مونگ دلته چه مردم شماریو شوا نو زماش پگ دا اینه سیتو نکم شو او دومی چه کم دینو دا صوبای سیتو نکم شو. زده قیامت پورزم دا خبره نمانم چه دا پختنو بچی کم شو. تاسو سوچو که یرک خودش تا پلار خونه ادم خونی کل بدا نسون مونه نورزی دوم ردی ری سم خریلی وی او پختانه کم شو کبایل را سر ملو شو بی هم کم شو او کم دیکی کم شو پا پیخور که کم شو. یا خدای پاکا چه طول پختانه زی نوم پیخور تزی او پیخور که یو سید غیب شو صوبای ولی پختانه چه کل مردم شماری که گی ده مردم شماره تا توجه نکه اینو ده پی پوی گی نه مردم شماره والا راشی ترور استاسو کور که سمره دی پا کور که شیری داوتوی پینزه داوی گی نه جرل جرم ده دا دیر اصی نه چی اومی نیسی وی مونگ پینزیو نو دا کور نه پینزه لس کم شی بیار اصرا چه کم ده پا وفاکی ستا غی بایمانی که ولی بایمانی که تاسو بای چی داس چلی دا زکا چه مونگ تا پتا لگی دا چه نفسی وارد تقسیم چی کی گی نو دا دا آباده پا بنیاد کی گی او چه کل زمون تقسیم که دو پا 2013 که چه مونگ کلا مطلع خپل اخیری نفسی وارد رولو نو مونگ پا غی که دا شدگرده 1% پا دای اومن لو نو ولس عرب روپه چه کم ده دا 1% نجوڑه ده ولس اوس چه کم ده اغا 500 عرب ده نو چه زما شپک سیتا کم شو نو زبا 100% کم شیم پا مردم شماره کی نو چه زالتا کم شو منو سومرا عربا می کم شو نو پختانو تا پتم نیشتا زبا لاجنگیگم و خزانه برولم زبا لالونه رولم او زخبر نیم و زمانه مخی کندر کرده دا داس غلیدی منگه پختانو خدای با اختیار را کهی که خدای کلی خیر انشالله من با در یه خبری حساب کو من کم نیو تاسو پا بایمانه کم کلیو تاسو پا کاغذ که کم کلیو پینسو کم کم کلیو من با حساب کتاب کو او داخل پا حساب با برابرو پختانه زیادتی او دانور خلق کم دی من را با زیادتی سرا که او زیادتی بچه کم دی پیسه را که گرانو ملگرو دا پا دی بنیاد دا خبره چه تاسو من تا دی خبری معلومات وی چه دا پیسو جنگ دی دلت دا خزانی جنگ دی دا خپل بچی دا نوره جنگ ده پا تلسم ترمیم که مونگ پا دوی منلی دی چه دا صوبی سمر وسائل دی پا دی با اختیار چه کم ده دا آغه قومی چه کم قوم که دا پیدا وی دا پختانو پا خپل وسائل و خپل اختیار وی دا اختیار چه دا دیوی خپل خور و خپل اختیار نو چه سوک زما پا وسائل و زما اختیار نمانی نو زبا دی سر جنگ کم که با نکم زبا اینی جنگ کم زبا دا صبر جنگ کم زبا دادم تشدد جان کم زبا مزاحمت کم او ترغی پور بکم چی کولی نو اومی دیلی خوچ سر می وی نو یا با تین اخپل ایسا گتم او یا با پزان بیلم دا دی نبغیر چکم دی بلا لر نیشت او پا دیبا میری وی اولا اولا کانی اولا سو دی وخشتا اولا اولا کانی اولا سو دی وخشتا ملگرتیا با دیرو که سو دی بخشتا سر با جد که خود پا خپل با تسلیم که چه دا کانو سخسخ سرو نهمشتا دا مونگا چه میدان تا وطیو او دا خپل سر نپیم دنگلی دی دام دا دی ورزی دا پارم کلی دی چه کم کومونا خپل حق دا پار جنگ کئی دا غی بچی بچه کم دی پا مستقبل که کامیابی تازه ما بچی خوار کلی دی تازه ما وطن خوار کلی دی دا حساب سوک کئی دا وامین شلپاتی کئی ای پختانو چه ستا دا بچی تا پوس کئی دا وامین شلپاتی کئی چه پتا غیرت کئی دا وامین شلپاتی کئی چه خپل بچی قربانه دا وامین شلپاتی کئی تاسو با دا وامین شلپاتی سر غیرت کوئی که بنا کوئی پختو با کوئی که بنا کوئی تاسو نزد دا تا پوس کوم چه دا اوٹ چا گتلی دا باچا خان گتلی دا اوٹ حد چکم ده دا دا باچا خان ده دا نور خو چا پی جن دم نا دا خوز پا که زیاد شو دا دا پلانکی سڑه دا دا دنگلی سڑه یو آوا دلت خدای خدمتگارو چه پا طول اندوستان که کانگرسو او بیا دا انگریزانو دا آغا چه کم دا خپل تالی سٹیو او آغای چه کم دا بیا رستو مسلم لیگ جوڑ که بس نور پاته نوی نو وطن دا لچا زاد کو دا اوڑ دا لچا در کو
نو کما وطن آزاد کړي ما بچا خان اوردر کړي نو آیا د بچا خان دا حق نه لري چې دا وټ موږ غل ورکو دا په ځای بل چاله نه ورکو دا پښتو کوي کنه کوي چې پښتنو دا ټول خبرې چې مونږ کوو او د خزانې لپاره مونږ وایو چې په خزانه کې خپل حصه غواړو او مونږ روړی دا زمون نه پس چې حکومت کړی دی صوبه کې حکومت او مرکز کې هغه نه دروړی په دې خبره پوهېږئ نو ظالمانو ښه په دې خبره خلکو ته لاړ شئ مینت وکئ او زاري وکئ چې خپل خیرخواه وپیژنئ او د اجمل صاحب دا شعرونه زار زیر یم د خزانې په حواله وایي ستا په رضا زما رضا ده ربا ستا په رضا زما رضا ده ربا کاڼي هم نس پورې تړلی شمه خو چې بل خامار په خزانه ووینم اخر انسان یم څنګه غلی شم او وایي په دواړو سترګو به میخونه وو په خوله به هم ځانته مهرونه وو خو چې د غلې په خمبو ته کېناستې لوګې ته څنګه دیوالونه دې غریب له عزت چا ګټلی دی باچا خان خو خانو